رسول الله مبارك فرمائي اي خيركم خيركم لأهله تاسو كي بهترين انسان اغري اذا خبل خذي وبچو سر بهترين وي وانا خيركم لأهلي او تاسو طول كي زد خبل خذي بچو سر خيما خذي بچو سر خجون تير كي وهيبانا لا يضرب احدكم امرأته جلد العبد وي خذ بدا سنوي لك امرأي كي خلق دبي بس كوي مريان خلق وي خذي سوك نوي رسول الله مبارك فرمائے گزارا و سرد دنیاوی کاری مشورہ و ککور جوڑو سنگا دیکھو خدا یو کوٹا جوڑا کم کدو جوڑی کم وائن کم دے جوڑ کم سنگا جوڑ کم مشورہ و کا ام پا کیوسی کی تم پا کیوسی لور ور کم خدے کالچالا دیکھو خدا منگم وایو کی لور خور ور کے دلور خور سرم مشورہ و کا دا خدے سرم مشورہ و کا یار دا دین پکار کی مشورہ مکاو هن ناقصات عقل و دين منزل العرش ماس خطان کر نه نه مزه مزه تیار ده کور بیو مزه یاره خذ حج لب العرش ما یاره مدک ما شومان و دون کول غواړي کنه یار حج لب عمره لب العرش ما دا ما شومان و دون مدون دي او زه اسی بر خدای او بخي دا بنه کی یو نه ایک سالو جده بنی اسرائیل کې یو پیغمبر سره خطا لغو نا پیغمبر ته وی چې ارتدا سو کچه الله نه دعا غواړا یو درې دواګانې چې مال خدای راکی چې زه سنگ غواړم چې ا اسیر الله خدای قبولي نو هغه دا پیغمبر نزدې کسو نو هغه الله ته سوال جواب سوال وکړ الله وی زه ټیک تا درې دواګانې چې دې سنگ غواړي نو بس اقا ولا ورکو نو سالک شیخ الاسلام خسری چې خدای سره دونه خېګړه وکړه چې درې دواګانې نو بس پټکې چا سره په نیکیه کې مشوره مه کوه یو به یو په یو دوا ځانله او ښځې له جنت وغواړه بچوله جنت وغواړه په بله دوا د دنیا ښه ژوند وغواړه اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفی الآخرة حسنه وقنا عذاب النار خیر دې مال وغواړه مال چې په دنیا کې وي رسول الله مبارک د مال دعاګانې کړې دي ښه صحابه ته انس ته ویلي اللهم بارک له في ماله خدای مال کې ولا برکت پیدا دا علم غواړه دا خو کولی دعاګانې دي سله خدای سره مشوره کې نو دې لار د خدای ساده دا بعد شیخان سادهګان دې لار خدای لا و ته یې خدای درې دعاګانې به مې خدای قبلې او چې زه سنگ غواړم هغه وی ماشاءالله شکر دې دوستا شو یو زما پوله وته کې خدای خدای کې خو بیا چیرې تکر دوستا شو یو زما وی خدای تاسو غواړی وی زه به داسې دوا غواړم چې ټول عمر لبه دې باغ باغ شي ستا به هم پکې پیدا وي ګوره خدای جنت وی ته بس ټیک شو کنه په هغې به جنت تو غواړي دوه در کوم کنه یو پکې زما شو څه وی ما له داسې دوا وکړه چې ما خدای واپس دا لسو د شلو کالو اتلسو کالو پیغلې کې خو چې داسې نه چې مخکې څنګه ومه چې په دې وطن کې زما نه ښکلې او ښایسته جینې بلنی یا خدای د مرګ په غاړه ته مې اتیا اوسلو کې یو زم ته اتیا اوسلو کې چلیږم سبا بیګا مرو او چته پرېږده بیا کد بیا جینې شو بیا به بوډی کېږي دا خدای نه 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 چې زه جینې شم او ښښتې به په دې کور کې زه تاوېږم نه تاوېږم ته به څونه خوشحاله زړه به دې باغ باغي کې به نه ورځ تام پکې خره او زما هم ښه ده او بس ما دا یو غواړم بس سړی خو بعد یې د ښځې نه مجبورې کړم بد دوې وکړه نه خدای زما دا ښه ده واپس ځوانه کې پیغله خو چې په دې وطن کې هدې نه ښایسته او خوبصورته بلنی اخو الله وعده کړی و د پیغمبر په ژبه بس ما قصې شوه هدې چې ځان ته وکتل لینې ته وکتل شیشې ته وکتل اوس خو ښاپېری ده ښکلې ده یو څو ورځې تېرې شوې شیخ الاسلام ته وایي یاره داسې کار به وکړو یو خبره کوو څه کې بس ماله طلاق راکړه یا ښځې داسې وې نه نه یو ځل خو مې سره ځواني ځله کړه بیا ځله کړه ته ځان ته وګوره زوړه اوښه او ته ما ته وګوره تا سره زه بیا ټوله شپه ټوک ټوک کې تا سره زه لرې شه زه تا سره وخت نشم تېرولی بس ماله طلاق راکړه چې د بوډۍ ښځه وکړه یا خدای اوس ښځه هم ناقص ولا قلب بېوقوفه په دې ده چې دوه دواګانې پاتې به بل غم دې وانړې داسې نه چې خدای ته سوال وکړي چې خدای ښه مضبوطه امبرسری میخه ته جوړه کړه بیا به څه کې غورخ رسول الله مبارک کما خبره کوي کنا وی هن ناقصات عقل و دین وی خذ دینم کم ناقص او عقل ناقص نو صحابیات فورا تپوس کوي
اذا موږ نقل او دین او اقل ولې ناقص دي؟ وي د دوه ښځو ګوي د یو سړي برابر ده که نه ده؟ قرآن وایي، قرآن زه نه وایم. یو وي دی د عقل نقصان، او وي د ښځې په میاشت کې شپږ ورځې ور وځې لمونځ نه کوي، روجې نه نیسي، دی د دین نقصان. خدای پرې نیسي نه، لکه الله را طرف نه ده، خو ثواب خو کم شو. هغې وي او بالکل ټیک ده. زما رونو نو هغه بس سړی شیخ الاسلام یې غوسه کړه، بس وی خدای پاک دا واپس دا خو پی نشوه کنه، واپس یې بوډی که خو هغسې بوډی نه، چې داسې بوډی وي چې په دې وطن کې داسې بلا شیشه کته جوړه شي چې دا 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 جورابه مخه او دا چپل مخه او دا دا راغورځېدلې روزې زړه پوسکی چې بس یو مصیبت ته جوړ شي. اخو دوا خدای قبوله کړې وه، تاس چې همغسې شوه، چې ښځه هغسې شوه او دې لاسونو ته او چیچلو ته او دې سینې ته وکتل، په ځان نه په خپله یارېده یا ښځې دا سړیه دا دې را سره څه وکړل؟ دا خو دا ما ماشومان که بار ووتل ټول ماشومان به محلې چغې وي او یارېږي به رانه او جاړي به نه، دا دې څه وکړه په جلا سر؟ تا څنګه برابر شوې؟ ما خو ټوقې کولې، ما خو ګپ لګو هلته کې رونه پیرونه او خیان به پسې رال کوتک په لاس، والله چې سرمن دې ولاړه. دا زمونږ تاستا پیری اوس برګي دی نه ده چې زمونږ په خور تجربې کې، زمونږ په خور دغه کې ډرامې کې کله ځوان او کله بوډی سرمن دی وباسو نه دی دا ویلي دا خو به کور دی جون دی مونږ ته به دې ویلو مونږ به پې کړې وه. دا څه شو سړی په یو دوه کې حیران اوس به څوک وي داسې کار بس هغه ځوان هم نه او دا بوډی هم نه، مخکې چې سینګ وه بس هغسې کا چې مخکې سینګ وه، وی خدای بس هغه مخکې چې وه هغسې کا. درې قیمتي دواګانې په یو ښځه کې لاړې او ښځه همغسې پاتې شوه. بشیر جانه، بشیر جانه، جنت کې که دنیا کې؟ نه وی خیر حاصل دا دی زما وروڼو چې د دنیا په کارونو کې انتظامی امورو کې کارونو کې بالکل ورسره مشوره کوه، خانگی امورو کې بالکل مشوره کوه، لیکن کله چې د دین خبره راغله او د شریعت او ته پې پوهې چې دا ما دا ښځه خو دینداره ده وکه ورسره مشوره، او که پوهې چې دا ماته بند ږدي او ماته پوله ودرئ چې بالکل ورسره مشوره ونه کړې د دین کار کوه. شریعت خو فرمای رسول الله مبارک خیرکم خیرکم لأهله وأنا خیرکم لأهلی، تاسو کې بهترین انسان هغه دی چې هغه د خپلې بیبي سره ښه او زخم په ډوډو کې. شریعت کوم حق نه دی ورکړی؟ حضرت سارا رضی الله تعالی عنها د حضرت ابراهیم علیه السلام سره هجرت وکړې نه، څنګه ابراهیم علیه السلام خپل وطن پرېښود او خپل مور او پلار یې پرېښودل، دغسې حضرت سارې ورسره پرېښودل مصر ته ورسره لاړ، او په لاره چې تلل حیا پکې سونه وه، چې په لاره کې د مصر بادشاه ته حضرت سارا ونیوله او بویه تلته د خپل پولیس او د فوج په زور باندې، نو هلته څونه حیا ده ګلي که بله ښځه وي او بېدینه وي، بېدینه څه به یې وي؟ زه یاره د بادشاه خو غېږ لرالم په ابراهیم څه کو دی مې کله په یو وطن ګرځي او کله په بل، د بادشاه غېږ له د بادشاه خوا لرالم، لیکن ابراهیم علیه السلام ته وایي ماته موقع راکړه یو دوه اودس کوم، یو دوه رکعته لمونځ کوم، بیا چې څه خوښی کوه اودس یې وکړه. بخاری شریف کې راځي دوه رکعته لمونځ یې وکړه، وایي اللهم لا تسلط علی هذا الكافر، خدای د دې کافر نه مې وساته. خو چې هغې کافر لاس ور واچو نو په ځمکه پرېوته او حضرت سارې ته یې ګوتې مرو ته رسېد، بیا لاس ور واچو، بیا په ځمکه پرېوته، بیا لاس ور واچو، درې ځله پاله جا ټیک وکړه او په ځمکه به پرېوته او سارې ته به یې دعا وکړه چې ما خدای جوړ کړي بیا به نه کوم. اخره کې بس حضرت سارې ته وایي معافي غواړم، دا هاجره والا دا د خدمتګاره ده، ما معاف کړه. او چې کله راغله نو هغې دا خیال و چې که زه خاوند ته ام یم چې ما ته یې ګوتې نه دي اچولې، نو خاوند به مې ابراهیم علیه السلام تر مرګه پورې ړه خوري چې هسې نه ګوتې نه ور اچولې، هسې نه زما بیبي ته څه ویلي نه. نو الله څه چل وکړه؟ الله ابراهیم علیه السلام ته هغه موقع داسې ښکاره کړه لکه شیشه کې چې سړی شي ته څه ښکاري. سارا راغله وی قد الله پاک وی هغه بادشاه ذلیله کړه،
واخد منی هاجره او مال هاجره خدمت لراکله او خدای پاک ذلیل کو ګور ابراهیم غوت ابن دی راوړي ابراهیم علی السلام په قلار کینا ما ته خدای دا منظر لکه د شیشه غونډر سو خپل اغه بیبی له خدای پاک حضرت اسحاق ورکو اغه بیبی له خدای پاک حضرت اسحاق هم دی بچی ورکو دا اغه اسحاق علی السلام په ذریعہ الله بیت المقدس جوړ کو اغه اسحاق له خدای د حضرت یعقوب په شان بچی ورکو علیه السلام او اغه حضرت یعقوب له د حضرت یوسف علیه السلام په شان بچی خدای پاک ورکو کہ رسول الله مبارک فرمائی الکریم ابن الکریم ابن الکریم ابن الکریم یوسف ابن یعقوب ابن اسحاق ابن ابراهیم پټولو کې شریف نسب څوک دی یوسف د یعقوب زوی یعقوب د اسحاق زوی اسحاق د ابراهیم زوی علیهم السلام ته نیکی بیا بچی داسی